الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة رب العالمين قرآن شریف کی فرمائی چھے تاسو دا دنیا جن دا دنیا زندگی خوخہ کڑے دا و خیرت امیر کڑے دے بل دے اللہ فرمائی چھے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر چھے دا دنیا ٹولا زندگی تر دا قبر دا تلو پوری چھے سمر جن دے دے تاسو دا اخیرت نا غافل کرے رونو دنیا کے مال جمع کول دولت جمع کول خشے دے او کبت شے دے دنیا خدا او کبت دا یو حدیث پاک کے رازی چھے رأس الدنیا الدنیا رأس کل خطیعت چھے دنیا دا ہر گناہ جرڑ داو ہر گناہ سر دے اور بل دے کہ نبی علیہ السلام دا دنیا صفت کرے دے چھے طلب المال الحلال فریضتن بعد الفریضہ حلال مال طلب کول دا پہ انسان باندے فرض دی اس پہ دے با منگزان سنگ پویاو چھے دنیا خدا کا بدل ہے دے یو حدیث نے بدوال معلوم ہے کہ خشے نہ دے دے بل حدیث نے صفت معلوم ہے کہ فرض دے فرض خورے لوے ثواب لری او سڑے خامخواہ حاصل ہے نورونوں پا دے ذان پوئے کہ پا کمو حدیثو کہ یا قرآن شریف کو چی دے دنیا بد را غلی دے چی دنیا خن دا دا اغا دنیا دا چی سڑے دا اللہ نا و دا خدای نا و دا عبادت نا غافل کئی دا خبرنا دا بیا کم دنیا چی سڑے دا خدای نا غافل کی با دے سار نمازگر ما خام پوری دنیا پسے لگے دلے دے منستے ایر دے او دستے ایر دے حج تے ایر دے زکاة تے ایر دے دا دنیا ہر قسم عبادات او دا اللہ ذکر دا دا انسان نیری با دنیا دا چی دنیا اگٹم یرک جماعت تا دے منزل ازم خدا گاکرا نزی دا خود ما تاوان کیے گی یرک دے جماعت تا منزل ازم خود ما دا بخور دے دارانا خرابی گی پٹے وچ میں پاتی کیے گی یرک زب الفرض دا ذکر کو ما واللہ یادو ما خدا خو گاک سر خبری دی اتری دی دا خو مانا دنیا خرابی گی اس دا دنیا خندہ الدنیا رأس کل خطیعت چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دنیا دا ہر مصیبت دا ہر گناہ سر دے نو داغی دق دنیا مرادر چی سڑینا اللہ ایر کی او سڑی دا اللہ دا ذکر نغافل کی او عبادت و سر پریدی دا اغا دنیا مرادر لگا قارون تا گورا نا قارون مال او دولت سمرہ دیرو قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی وی مال او دولت خو سکے کہ دا مال او دولت دا خزانو چابیان با پا بارونو کے اڑا لکے دلے نو چہ دا چابیان پا بارونو کے اڑا لکے گی اولوی اڈلے گرزائی دم رہ چابیان وی نو چابی بی آزان لخزانہ لرینو خزانو کے بس عمر مالی لیکن اغا مال
الله تخوخنو ولی زکه اغا مال اغا دا الله رسول خلاف استعمالو اغا مال دا اغا زمانی دا پیغمبر دا حضرت موسیٰ علیہ السلام خلاف استعمالو او دا موسیٰ علیہ السلام نزدی رشتہ دار دے دا ترزوی دے نو دے نشواز غملی که دا ما دا ترداز بے ولی دمرا عزت لری او خلق دا ولی تابی دی او خلق دا پا حکم باندے ولی مخیر استو کیے گی دے برداشت نشو کولے حسد اوک دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سر رونو حسد دیر خطرناک گناہ دا اللہ دیتی منگو ساتی نو پا یو طریقے کوشش کاؤ چی دا موسیٰ علیہ السلام بدنام کم بعض خلق اسم دا سے کئی چی کم انسانی نیخ وخو دا غی عزت دتا نخ نخ وخی گی ا کوشش کئی چی دا عزت من سڑی بیزت کی چی بیزت کی دا خلق و ذلت تور شی دا خلق و بی بدگمانی راشی بیسو قدر عزت نہ کئی اور پس خبر کئی دا کہ خدا چل لے دا کہ خدا چل لے دا کہ خدا چل لے دا غی مقصد سی چی دا خلق و اعتماد پہ ختم شی خلق پہ بیدبار شی بیا بے سوک دا دین خبر نہ ہو رہی بیا بے سوک قدر و عزت نہ کئی سمرا جرم دے گٹا نو قارون دا موسیٰ علیہ السلام پا مقابلہ کی او خضا و لم سولا سونا خطرناک جرم نے او دا سے خضا و لم سولا چے اگا دا سے ڈم ٹیپ خضا وا او خوبصورت خضا وا اگا او لم سولا او موسیٰ علیہ السلام پا یو لویا مجمع کے پہ یو مجلس کے لگیا دے تقریر کئی او دا خضا پاسی جورت نشی کولی یری گی ہم بیا کے ناستا قارون پیسے ورکڑے و دولت ورکڑے و بیا ادرے دلا بیا کے ناستا تا پوستے ہو کہ موسیٰ علیہ السلام چے تو ولی پہ دا مجمع کے پاسے ہو کینے اگر پہ موسیٰ علیہ السلام الزامو لگاو چھے الزام او لگاو حضرت موسیٰ علیہ السلام ورطا غصہ شو وی رشتیا وایا رشتیا وایا اللہ نو سوال کوم پا غزات تستا قسمی چیتے پیدا کرے رشتیا وایا چلم سولے بس او یارے دا خضوی قارون پیسے را کرے دی ما فی غوالم ما جرمو کو ما غلطی اکلا قارون پیسے را کرے دی حضرت موسیٰ علیہ السلام فورا اللہ تسوالو کو خدا یراوی نیسا زمارونو دا مظلوم دعا دی رضر قبلی گی او بیا چھے پیغمبر مظلومی او پا پیغمبر ظلم اوشی غریر اللہ ذر قبلی وی خدا راوی نیسا زمکا اوش لے دا قارون پکے نناواتا وی نوریم رو نیسا نورم زمکا نورم لاندے راخ کا او دی چیغی وی زماری توبی مافی غوارا غلطی میں کڑے دا خو مافی غوارا زماری توبی بیا بنکو اے موسیٰ ماف میں کا یا اللہ ماف میں کا اگو غسناکو وی نوریم خکتا کا نامن نورم خکتا کا وی نوریم خطا کا زمک غیب کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا قارون دا جہنم نا سزا نا علاوہ دا جہنم آگا خوی خپلا سزا دا دا غیر علاوہ دا سزا دا چی تر قیامت پوری دے با پدا پون دا تاوی گی و پدا زمک کی بلان دے روانی ہوتی زیگی با پکی دا سمر خطرناک سزا شوا اللہ ذو الجلال موسیٰ علیہ السلام توئی وی در نخوی زاری اکللا چھے ما ماف کا ماف کا او ماف دے نکا وی اللہ ما باندے تحمتو لگو دا دروغ الزامو لگو وی گورا بی وقفو قارون کنا کہ ما تے مخ کرے وی ما تے یو چھے غم ویلے وی ممکن نا ما ماف کرے وی داغ دولت تیرونو چھے دا پیغمبر خلاف استعمالے گی دا خدای خلاف استعمالی گی اور دین خلاف استعمالی گی اور دا مسلمان پا بیزتے کے استعمالی گی دا خراب دنیا دا شریعت کے چرازی پا قرآن و حدیث کی دق دنیا یادائی الدنیا رأس کل خطیئت رأس کل خطیئت الدنیا دنیا رأس کل خطیئت دا ہر مصیب دا مرض یا روحانی مرض او دا ہری گناہ جرڑا دا جرڑا دین پیدا کیے گی دا غا دنیا دا یعنی کدا سی نی نو صرف دولت گٹل او مال گٹل زان لجامع غشتل زان لکور جوڑو زان لعصا غشتل او زان لپیسہ پیدا کول دا خبر دا دا ثواب لری دا خود صحابے کرام ہو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خلق و تا عثمان غنی ہوئی ٹک تا غنی ہو غنی دا مانا چیزا مالدار ہوں بے دا مانا کو ناغخ پل سپس زنورین دے چی دا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دولونا ور باندے وادوے لاول یو چیغا وفات شوا نبی ور باتا بل لور پا نکاح کلا دا فضیلت ما سوا دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نبل چاہتا نا دے حاصل مالدار سونو دا حضور پاک پا زمانہ کے مالدار مدینہ شریفی تا چی صحابہ کل لالل دا مدینہ شریفی او بتر خیوے مالگی جنے او بے مالگی جنے زمان پا دی جماعت کم یو وقت یو کیو بے مالگی جنے وے او بے مالگی جنے وے خواگی او بکامے وے یو کیو دا یو یہودی اغلا با مسلمانان تللو او بیتی روڑے کل بے پیسی اغشتی دا خلکونا او دا اغا یہودی چی با کل خواہ خوا نو خلک بے بوتا پری خودلو که خواہ خینا ونا بے پری خودل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وے سوک بدا سے پیدا شی چی دا کوی والی پا بیا او مسلمانانو تے وقف کی دا اغا ذاتی نی چی وے خلقو مسلمانانو تے وقف کی چی سنگ تے دیو براو باسی چی اغا سی عام مسلمانانم او براو باسی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لارو دا خپلو ذاتی پیسو نے اغا کوی واقشتا او مسلمانانو تے وقف کو دا پیساو اس پا خرالا کرانلا غریب سنی رازی نشی کول دا خو مالدارو کوی واقش دا کوی خواگه جی کم باغ واقع مرسر واقشتا خواگیو ببی مسلمانانو بس کلی دا یواشو دا تبوک غزا دا دیر لوی لخکر سر دا پیغمبر علیہ السلام مقابله دا دا روم دا بادشاہ سر او مزل دیر زیاد تی اگد او دا گرمی سیزن دی او صحابه دیر دی خساروی نشتا زغری نشتا توری نشتا نبی علیہ السلام پاگئی که عام دا چند اعلانو کلا کسلی چی منزل دا پارا دا جماعت دا پارا یا دا مدرسی دا پارا چند غواری حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لالو او پیسی اروڑی او دمرا پیسی اروڑی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے مخیطا و گردولی او نبی علیہ السلام با پکی دا لاسون مبارک امندل او دا پیسی بدا سی اچتولی او خوشحال او ورطا دی پیسو تا چود بدا ما دا لخکر انتظامو شی پا دیم سورو نکا لالوی حضرت دا سی بوکو چی سمرستا لخکر دی دا نیم لخکر دا طول انتظام دا ما پا گاڑا دی داغی اوخان داغی زغره داغی توره داغی کته تاغی دا اوخان و دا پلو پوره چی سمر دی دا نیم لخکر دی مداری دا ما شوا تا سخ پل اندازو لگوی چی پا دی بسون پیسی لگی دی لکون روپے تے زیر ہم تے جوڑے دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ورتاو نوی چھو عثمانہ دونا پیسے دے کم زیر دی او دونا مالدار تا ولی او دونا پیسے دے کم زیر کی گٹے لی دی نا حضور پاکو فرمائل ویدنن نا پچھ عثمان سا عمل کئی دا خدے پنیز بدتا پاگے عمل ضرر نرسی گی دا ہر عمل بدا اللہ دا خواخی بی باس دو دے مالدار ہو دا کی دا صدقہ اکلا او حضور پاک پہ خوشحالہ شو خفگان اظہار او نکر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نا پس دا آغی پا وقت کی جماعت دا مسجد نبوی کچاو دا خط و برا پہ سانگی دا کجورو پرتے وے او دا کجورو ستنے وے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جماعت مکمل اونڑاو بعد صحابہ پہ خپو آغی وی دا زلہ نقشا مختمو اوی جماعت ولی جوڑے پوخ جماعت جوڑول خنری حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ویدا سکار دے ویدا نبی علیہ السلام پا زمانہ کے دخل کو کورو نہ کچھو او کوٹے ہم کچھوے نو کہ جماعت کچھو نو خیر دے اس خل کو زان لکورو نہ پاخک لگ دخل کو کوٹے اجرے دیوالو نہ پاخشو دا گٹو شو دا پخوشو نو کہ جماعت کچھی دا دا جماعت توہین دے و بیزتی دا و بیادا بینا او دا بہر نہ وفدون رازی دا کافرانو او دا نور و خلقو نو چی دا مونگ جماعت تا گوری دا غی پزلکی دا دین عظمت اولوی نرازی جماعت ور تا خشتا کن او یہ دا بیت المال پیسے پی نلگم ذاتی پیسا پی لگم نو دا فرانس نا اغا زمانہ کے او دا نور و ملکونو نے منقش گٹے روڑے نقشنگار پی شویو خاشتا اعلا او دمرا اگدی تیگی روڑے چی یو یو تیگا دا ویخنا تر دا سر پرستن کاری تے وارشتا دا بے روڑی سنگئی او دا با پسونا سونا پیسو پا قیمت دا یو استن جوڑا شوی اگا استن روڑا دے اگے پا کے خخ اکڑی پا گئی نقش و نگار اوڑیر خشتا مزیدار او پیون پا کنو یو سر بے والا پزمکا کے خود بل بے چتا اور رسید او دا پاس ہے دا ساگوان لرگی والا روڑا دا برمانا دا برمانا دا ساگوان لرگی دا نختر نم دا ساگوان لرگی قیمتی دی
اوس هم د مدینه منورې په دروازو کې چې کوم لرګي لګېدلی دی هغه د ساګوان دی، عربی کې ورته ساج وایي، ساج. او هندوان د خپل مړي سوځي، نو چې کوم پکې قیمتي مړي لکه اندرا ګاندي هغې د ساګوان لرګي راغوښتې او په هغې یې سوځولی وه. دا ډېر قیمتي لرګي دی، د دیار لس چند شل چند قیمت زیات دی. د ساګوان لرګي یې راوړه او پاغی نے والا چت جوڑ کر برگے او دا برگو دا پاس تختے او ورون او دروازے چا با خبر کول حضرت عثمان وی کور میں پوخ دے او دا صحابہ و کورون ام پاخ دی، نو دا خدای کور دے والی کچھے او ایدہ پی دا چندی دا بیت المال پیسہ نہ لگوم ذاتی پی لگوم والی خلق خپا کیے گی اجوماتے جوڑ کر دا اس مالدار ہو دا کئے جوڑ کر کنا چی غریب ہو دے نشو جوڑو لے. لیکن چی کل حضرت عثمان نہ محاصرہ شوا باغیان را لے لو دا کور نہ گیر چا پیرا توش او بے پہ بند دیکھ جمعات تے منزلہ بند کر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پا دیوال وارخ کارا شو وی خلقہ یو تا پوستا نکو وی تاسو تا پتا دا چی نبی علیہ السلام مدینی تراغی نو خواگیو بنوی نو ما کوی واغش بیر روما او پا ذاتی پیسو میں واغش تا وی نوی ظالمانو نن دا غخپلی کیو بمرا باندی بندی کردی دی ترخیو بس کم او تاسو تا پتا دا چی دا حضور پاک جمعات را کوٹے ہو نوی فرمال چی سوک بی چی جمعات لزمک والی نو ما پا ذاتی پیسو جمعات لزمک واغشتا او بیا پا ذاتی پیسو میں پی بادی اکلا نو ظالمانو ما دا اغا جمعات نم منے کوئے چی منس بکے کم اغینہ میں منے کوئے دمارونو دا مالدار روزہ کیدا کرو نو مطلق مال او مالداری دا سا خطرہ و سا جرم نرے. حضرت طلحہ دا عشرہ و مبشرہ و ندے دا لس کسا صحابہ و او حضور پاک پا یو مجلس کی ردین امون آغشتی و جدا با جنت تا دی سونا مالیو حیران بشے سر زر او دا سپین و زر روپے باوی و سر نو دا سپین زر کل بعض وقت روپے چی دے جوڑی گی نو آگے کس لخامخا گڑن کئی دمر روپے وی چی دے سپینو دور آگا روپے با کل زنگ شوی نو چی زنگ بے شوی نو صفائی بے پکار وا نو صفائی خو پا مزدورا دو نوی چی پا مزدورانو بے صفائی نکی دا نو بار بے بوجہ ڈکے کلی نو بار بے پا میدان کے نورتاو غردولی نو خان بے پی دے پاسا گردولی چی دے خان اخ پو سر دا روپے سپا چی دے پی دے پاسا گردولی نو چی پا میدان روپے درہم دا سپینو زرو او دا سرو زرو دینار دو نریر دی چی پا میدان غرزی او اغیب اندیو خان گرزی اندازو لگا ویدا بسونی صحابی ری دا پیغمبر علیہ السلام. حضرت عبداللہ ابن حضرت زبیر ابن العوام دا حضور پاک دا ترور زوی دی او دا پیغمبر علیہ السلام بی بی عائشہ او دا دی بی بی اسما دا خوین دیم وی سونا مالیو چکل ملکی دا دوش لکھ روپے پہ قرض ہو پہ بخاری شریف کی راضی دوش لکھ قرض دار ہو قرض دا سو خلق و دا سلامانتو نے خواد دا بے لکھ ما سلامانت ایک دے خو گرے زبے لگو دا با پا ما قرضی اب اے خرچ کو لے دا خود اے پلار کے اب اے لگو لے چکل ملکی دا نزوی رو گفتا وی بچے وی زدیر زیاد غم جنے ما یو جہاد لتوی زمان دا یقین چی دے جہاد کے بعد شہید کے گا خو ما سر دخپنو قرضونو غم دے زمان قرضونو بخلاص ہے او ایک قرض زمان خلاص نچو مال میں کم و قرض زیادو نو زمان دا مولانا سوالو کا مولانا میں غوال در بے کی وی ما تے تپوسو کہ بابا مولا دے سوپتے وی رب العالمین آواز باو کی چی اے دا زبیر مولا دا اگر قرض پاتے دے دے انتظام مولاو کا نو چھے کلا مل شو نو آگا کورونا و کورونا شپاڑا سکورا پا مدینہ شریفہ کیو او سب لازم کیوا آگا یہ خرسولو باندے شورو کلا دوش لکا روپے قرض امتے ورکا وسیعتون اکلیو آگا وسیعتون امورکلل او میراس کے امورکلل او ٹول مال سونو چھے خرس اکلل دو لکا کم شپک کروڑا دیر ہم دے مال پاتو شو دو لکا کم شپک کروڑا درہما چھے نن سبا درہم قیمت تاو گورے نن سبا تھی اربون روپے جوڑے گی اربون روپے تھی جوڑے گی مالدارو نو مال جمع کول او مال ساتل دا میں دے پورے وے دا منع ندی. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ صحابہ کی پورا مالدارو
دے چکل مر شو سلور بیبیا نے دی نو یوی بیبی ایوی ویدا سیو کہ چما لخپل پورا حصہ مرا کرے مال نہ اسونو کے غوارم نہ پوخانو کے نہ گڑو چیلو کے نہ پزمکا کے نہ غد مال کے پورا حصہ مرا کرے لگون دے را کے پنغد مال کے نو چی سلور خزی وی نو دا سلور وار خوز پا شریک اتم ایسا کیگی چی دا سلی اولادی دا یوی پاکی دو دیر شم ایسا کیگی دا دی دو دیر شم ایسا کی دا دیر لک شو نو دا پزمکا کی سا وانغشتا اسونو کی وخانو کی گڑو چیلو کی جیداد کی وانغشتا کورونو کی او پنغد مال کی پورا وانغشتا لگی وانغشتا لگا سونا وا اغا اتیازر دینارو اشرپے و توی دس روز رو سکتا دا مالدار صحابہ نو زمارونو دا دا حضور پاک پا زمانہ کی دی مالدارو حضور پاک منع ندکل جتاسو والے مالداران یہ والے مال گٹے تجارت حلال دی بالکل کولشی زمیداری حلال دا بالکل کوا نوکری حلال دا بالکل کوا خو خودے پاتی نشی عبادت پاتی نشی رسول اللہ در نیر نشی او ذکر پاتی نشی قرآن شریف کے اللہ فرمائی رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ دا سے سری چی نغافل کی دیل را تجارت او بیع دا اللہ دا ذکر نا دا نوی چی تجارت مکوا او بیع مکوا بعض خلق زمان نا پوئے اگی اگر حدیث دا دنیا اور جی دنیا خندہ نو جب چو کور جوڑائی نو دا ولی جوڑائی کسو اس اخلی دا ولی اخلی کسو حج لزی علاکہ دا پیسہ دا کمیشوا دا ولی دا گٹے کئی دا تجارت ولی کئی دا مزدوری ولی کئی او دا زمیداری ولی کئی دا دکانداری ولی کئی دا دنیا خو نبی علیہ السلام بدا ویلی دا نو رونو پا دے زان پوئے کئی دا اگی دنیا بدا ویلی دا چی اگر تا دا اللہ دا ذکر نہ غافل کئی رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ اغسری چی تجارت او اغشتل او خرسول دوی دا اللہ دا ذکر نہ غافل نکی تجارت تیم کئی اغشتل خرسول دیم کئی خدا اللہ دیم ورسر آیا دی چی دا اللہ نہ غافل نکی دا خد دنیا دا بدن دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حنین فتک نو پدی جنگ کے ورسر دا مکی مکرمی خلقم شاملو مال سونا دیر زیادو غنیمت نو حضور پاک با یو یو کس لسلسلو خان ورکو دی زمانہ کی دا سی جوالا کچھ سل موٹر چالا ورکی دیر زیاد مال ہو کن یو لسلو خان اتیو خان پنزوسو خان دا مدینہ شریفی خلقو لے مال کم ورکو نو بعد نوجوانانو اغیوے وی پیغمبر علیہ السلام گورا دا خپل کلی دا مکی خلقو لے دیر مال ورکو مونگ لے مال رانکو نبی علیہ السلام مبارک تا خبر رو رسید نو دا انصار ٹول را جمع کرل پا یو لوی تنبوکے وی صرف انصار را جمع شیبل بسوکنے نو حضور پاک تا پوسکو وی تاسو دا سا خبری کردی نو مشرانو وی سیب وی مونگ مشرانو دا خبر ندی کردی و نوجوانانو کردی وی سب وی لیدی وی دوی وی گور دروغ باغی نوی وی دوی وی چی پیغمبر علیہ السلام دا مکی خپل دا کلی خلکو لا مالون ورکل او مونگ دا مدینی خلکی مونگ لیران اکلل حضور پاک وی بے شک ورم اکلل مالون ولی می ورکل زکا مکاوس مونگ قریب فتک لا داغی نمبری مشوی دی او مونگ بتی اوز مدینی تا نو اسی ندی بیا بغاوتو کی بیا کافر نشی او چی پا مکہ کی کم مسلمانان دی اگر ملن کی مال ورکوم کی دلمین پیدا شی اسلام سرا چی گورا اسلام پوریر خشی داری گورا مالم پکی ملابی گی نو دی و بغاوت او سرکشی بونکی وی اید مدینی خلکو عجیب لفظی بیلی دی اید مدینی خلکو وی سم خیال دی چی خلک زان سر او خان بوزی او درہم او دینار یوسی او تاسو زان سر مدینی تا رسول اللہ بوزے نو رسول اللہ خدی کمال او دولت خدی اغیوی رزینا رزینا باس من خوشا لیو نموخ پکار دے نم درہم او دینار پکار دے خلق دے بوزی ساروی من بزان سر ددوار و جہان و سردار مدینی منوری تا بوزو نگورا یواز مال ورکول او مال گٹل دا گناہ ندا و جرم ندے دامی پدی پویولے صحابہ لگیا بو ستن باندی بیزان لا جامی جوڑو لے ٹیلر باو جامی بے بل لا جوڑو لے خوچی بان بے ہوئی
نو بیا به ستن پاغا جامه کې دن نه پرې خود او مانځل به منډه کړی دا سه ونه کولا چورېګا دا د ودری ټک دي چې دا سر تور سونو بیا او مانځل زم دا دنیا خدا هلته به لګیا او بورقه باندې به اوبر استلی باغ به او بکاو چې باند به وې نو نیمه بورقه به رسته وا دا به نه کولا چورېګا یاره یو دوکه شری دا خو براو باسم ابه واپس پرې خود کوي ته جمعه ته به منډه کړی دا دا دنیا گتا خدا دا بدا ندا حل تبا لگیاو کٹوے بے پخولا خوچے باند بے ہوئے بس اور بہتر ہوئے سو جمعات تبے من نکلے دا دنیا خدا لگیاو سا تجارت دکانداری ہر سکوا اللہ بنے رے رسول بنے رے ذکر بنے رے دکان کے کینا فالتو وقت کے چے گاک نشتا اللہ یادا ولا الہ الا اللہ زمکیو بخورم کوا اللہ یادا وکنا او چه کل بانگی ہوئے نو بپرید چل خود رزی میل مدراشی خبری و سرکے او بو پسی ورق تشاتا دے نو سبکے منزل چه دے نخرابی گی او بخور نخرابی گی تاسو لچل درزی لاشن از دے جماعت تا او خپل منزو کا دا جمع سنت نوافلو کا او دا غیر نپس نی اغراشا او خپل کار کوا یو سلی او غلام اغشت دا گوری دا اللہ پا پدل کی گی خان یو سلی او غلام واغشت یا یو سلی سا سودا غشتے وا او بلا سودا وا خان بابا حلکہ سوکستا چی دا سودا را سر کورتا یو سی یو غلام و آغاوی او زبی در سر یو سم پدوم را پیسے آغا سودا پسر کرا او روان دیدی که دا ما خان بانگو وی چی بانگی وی خان بابا وی دخو منس کم وی ننا ما سر سودا کورتا و رسا ونو بیا منس کوا وی دا قدی که می خودا کرا تا صبر کے ہمون بو کمرا بشندر سر با یو سن پلا مزدوری برا کے او کنا صبر نکے دا دی او دون روڑو پیسے دینا نا غوارم پخ پلے اوڑا سلام علیکم دام دل خیراتی روڑو مدن پریدم مدن پر استاد پارا پریدم اللہ دی منگ دا سے جوڑ کی منگ وایو نا یرا پا مکہ مکرمہ کی دما دی قسمی دا حالت دی دا پخ پلا پا ما یو زل نسو زل دا سے پیخ شوی دی دکان تا ور خطل بانگ اعلانہ دے ویلی او دکان تا خطلیم سودا دا پارا او دا بانگ وقت دے دکاندار سوئی ویزی جی ماندن پس را دے لگر آخوی لا بانگ ندے بیلے نا وی منزو کوئی او رستو خبری کرو ستا خبرو تا مغوگ نیک دی کتای سارے گی غو صدر تا کئی دکان ندے او باسی پردر آویزان دا کلان دے کی دا غی دا یقین دے پا اللہ چے کدا گاک لال نو پچے اللہ خوشا لکم نو گاکان دیر دا سے دا کرنے او کدی گاک نہ گٹو کم او اللہ خپا کم نو کا پیساو گٹم برکت او خیر بپا کینی دا سی یو دل نہ ڈیر کرتے شیوی یو دکاندار للالم سودا میں اسر شورو پلا ا سودا کی میں اسر جوڑا کول پا مدینہ مونہ ہوا رکی چی جوڑا میں کولا دے کہ اللہ اکبر نہ ریکلے نو بس ما پک یو ٹکیو یو رکوڑے ٹکیو پیسے میں ورکولے ما توی دا کی دوی منزو کبیا برازو ما بھی بند خوشورو شورا سیگو مانزل وی تکیر دا سامانی ذروا گشا گلا کی خود متوی زیر سواکل وی شرمول بخپل یو منٹ کی خبر اخلاص ہے دا یو منٹ کے دام کی دیشی جے بیا دا دکان ترا غلیم نہ بن دکان نہ میں سودا کر یو منٹ کے خلا اللہ اکبرم سڑی نشی وی لیکن دون خس خپشو سامان نیغ راخ کا دراز کیو گردو روان شورن رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ اغا سڑی چھے تجارت او گٹا او اغشتل او خرسول دا خدای دا ذکر نا غفلت نا پیدا کئی نا اغا پنڈی سوائی او ای بابا زدہ کا دی منزل لانا تا سبر کولے چھے خس منزو کم رابشم دا سر بے یو سم پیسے برا کی مزدوری او کا سبر نشے کولے پک پلے اولا اغا ہم خریب حیران شو چھے زوس بسو کم نی ملار کے غمات بل پنڈی نا ملاوی گی دے لار منزل ہے چھے منزل الار دری رکاتا منزو کور پسی دو رکاتا سونا تو پلے اس کو بل سڑے ہوئے کنا اے بے چورے کا وردمہ سے بل مزدوری چاہتے ہیں انہیں سی نیم الار مزل میں کڑے جاگا میں مو بوڑی دو رکاتا نفل شورو پلے خپا اتمینہ اور پسی دو بیان شورو پلے اور پسی دو بیان شپگ رکاتا سونا تو پسی نفل مو پلے اوابین او دا گھر چھے بار رہو تو او خان بابا خوٹ کی گی چلے کہ خلق کو منزق لگا خلق کو دا جمعات نہ ہوا تل اور دا ظالم اسے پوری منزو اور نزدیکی کی گوری دی منسکی تراوی شروع کڑی کسی جلے شروع کڑی اور تا دمرا نا وقت تکڑی آغام میورے گا
بعض مزدور مخیاری وی سیب دو خوراتلم خود نه را پری خودم راتلم چې ستا دا پن در سره یو سم خو نه را پری خودم وی سوک داسې شته چې زما مزدور نه را پریږدي دا سوک دی کتنی نه را پری خودی وی اغا چا زه بهر د جومات نه نه را پری خودم کم ذات چې ته جومات ته دن نه را پری خودی زی بار نه را پری خودم د مارونو دا مونږ چې دې مانځه له راغلي یو د مانځه دا مینه په دې ګرمۍ کې مونږ له په زړه کې چا چولې ده لرې لرې ځای نه پیاده خلک دي چې مونږ جومات ته راځي دا الله چولې ده دا مینه او ډېر خلک بهی چې هغوی به ایسی ګانو ته پراتي هغوی به کور کې پکو ته ناستي حجرو کې پکو ته به ناستي دکانونو کې خپل سودا ته پکو ته به ناستي د هغوی زړه کې الله دا مینه نه ده اچولې او ستا په زړه کې دا مینه اچولې ده ډېر خلک به چې د جمعې مونځ به هم ونه کړي ډېر خلک به چې سار مونځ به هم نه کړي ډېر خلک به چې د ماسخوتن مونځ به هم ونه کړي زما وروڼو دا محبت مینه د الله د طرف نه ده او د الله ډېر لوی احسان دی او خدای دې زمونږ ستاسو نصیب کړي حضرت عبدالقادر جیلانی رحمه الله خو یاره دا یو داغ دنیا چه دا خدای نه دینه غافل کئی بل اغا دنیا چه دا دیر منڈ ترڑ دا دا بعد سلیوی سار نماز خوتا نا پوری بس پیسا دا او دا شپی چه ادشی نم سوچو نا دا پیسو دی او چه منسکلو پا منزکیم دا دولت سوچو نا دی دا خا خبر نا دا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اخپلا قصہ پا اخپلا کیو دا طالب ہوں دی سیدو پلار سیدو مور نم دا طرف نم سیدو مور او پلار دواړه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا اولاد کے رات دن دیر لوی بزرگ تیر شوی زمانے او دیر لوی عالم ہو گوارے یواز تش سوپینو یو تفسیری لکلے دے تفسیر جیلانی ما سرشتا قسم دے چاہ تفسیر میں وقت ما تدا سڑے اسے عام سوپیخ کارے دا میں اسے نیک سڑے دے علم بردوی خود عمر بنی او چی میں تفسیر و قد داغا تفسیر نمات داغا علمیت معلوم چی دا خود زمانے دیر لوی علامہ تیر شوید دیر لوی عالم وی اوزے کے طالب ہوں یو جماعت کے نوی ما بس چل کاو وی پا سہرا کی یو بوٹی و پاگے کے میوا وا وی چی اوگی بشو منوی اگا سہرا کی بوٹی و زنگلی دا دریاب پغانا وی لا بڑم داغا بوٹی نمو میں میورا و شکول پاگے با مقبل گزارا کن دا دا اوزی پو دا رواج صرف زمون پا دا علاقہ کرے گورے دا بل دے نیستا وی اوزل دا سیو شو لچے دلالا مغا دا سہرا تا دا غا دریاب غاڑی تا وی زمان مخ کی خلق خبر شو ہے میوی خلق شو کو لے وی دیر جات ہو گیو وی چی جماعت ترا لم جماعت کی او سڑے ناس تے ڈوڑے خوری وی چی ڈوڑے خوری او دا سی میں وطاو کتل وی ڈوڑے تا میں شوق پیدا شو او چې هغه نوړی اوچتی او شخوند مې وی نو ما جبه راوته چې خدایه وی ستې راته وکړه چې ملګري راځه ما سره ډوډۍ وخوره خو یاره وی ما وی چې تش ستې وکړه نه درځم وی مې چې نه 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 درځم خو یړه کې مې وی چې خدایه پاکه یو ست قبلې وکړه ځکه ډېر اوږې وم او دا زړه مې چنګېده وی هغه را باندې پېچو چې دا سړی خو اوږې دا الک طالب او دې خو غیرت پکے دے نو پہ یو ست نرازی وی را پاسے دو وی ما تاوی چی رازا ما سا ڈوڑے اخرا وی دا مٹھے ونی مور سارا کے ناستا وی ڈوڑے مور سارا شورو کرن وی ما تاوی چی میلما دا کم دے وی ما تاوی چی دا جیلان نراغلے دا عبدالقادر جیلانی دا کلین دل تسکے وی یر دا یو بڑے خضر دا من گاوانڈے دا اگی ما تاوی چی دا ما زویرے او فلان کے علاقے تتلے عبدالقادر نم دے دا شل روپے را کڑی چی کمی ربانی دے اکڑا دا پیسے دے ولو رسول ال تبا چا دا جمعات کی مدرسہ کی سبق ہوئی دا پیسے ولو رسول عبدالقادر نو جیلان دے ویرالم دا ٹھولی مدرسی جمعاتو نمی لان ٹل کڑلا چان کل خواق علک میں پیدا نکا نوی اگی اوما نوی پاگا پیسو میں دا ڈوڑے دان لپکی واقشتن آگی تن آس دے وی ما ہوتا وی چی دا پیسے غزم آئے دی عبدالقادر خزما نوم دے او دا خزما مور مال را لے گلی دے وی سڑی ملامت چو وی میں چی ملامت کے گا خیر دے لی یوزل ناس تو عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ دا دیر زیاد مالدار سڑے ہوگا غریب نو یو سڑی را گی دے وکی وطا سخبر اکلا دی وطا وی الحمدللہ لک سوچو کنو بیاوی الحمدللہ نو بیا درس کے نگیا دے نو یو بل سڑے را گئے اگو تا وقت کسے ٹکی ہوئے
نو دلک سوچو کنو بیا وی الحمدللہ کہ در تلاش یو طالب بول راغی وی حضرت دا سا چلو چی اگر تا خبر اکلا نو لک سوچ نا پست الحمدللہ وی دا دا سڑی راغی وی دا ماتا وی چستا کم کشتے دا مال را روانا وا پا دریاب کے نو اگر کشتے اگر کشوا نو گورا چی کشتے یا مال دا چا اگر چی خو مسنون طریقہ دا چی سڑی وی انا للہ و انا الیہ راجعون دا مسئلہ ذہن کے واچا ویخا کہ بجلی لاڑا تکلیف در طور سے لگ دے کڑے نظر وائے انا للہ و انا الیہ راجعون بجلی لاڑا شی مال دے رک شی تکلیف در طور سی لاس پر زخمی شی گاڑی دے خراب شی اس دے گوڑ شی پوچھے معمولی تکلیف ہم رسید نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بفرمائل انا للہ و انا الیہ راجعون او چھے خوشحالی در طور سی نو فوراً وائے الحمدللہ نو عبدالقادر جیلانی سے وی تا غسلی وی چی سید چی دتے وی چی کشتے غر کشوا نو دا خو تکلیف ہوتا انا للہ ولی نوی چی الحمدللہ دے وی وی نا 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 وی ما دی خپل لتا سوچو کو چی دا مال دی کشتے پسی غر کنی مال پسی خپا دے وی کنا وی الحمدللہ لمی مطمئنو پوٹے خپگانم پکنو نو ما دا خپل لپا اتمینان دا وی چی الحمدللہ لمی مطمئنو دارنگی او بل بزرگ دی چاوتا وی وی غل دی کندر کڑی دی و بیگا ٹول مالی وڑی دی دی بی الحمدللہ چاورتوی سنتو خلاف دی وکل سنتو کی خوبا انا للہ وی تا الحمدللہ وی وی الحمدللہ پا دی وی ما چی مالی اوڑی دی ایمان ارادہ ندی اوڑی ایمان چی دا سریعن لار شو برباد شو او مال خو المالو غا دن ورا مال خو ننزیو سبا رازی نو پا دی میں الحمدللہ وی چی ایمان نی ندی اوڑی مالی اوڑی دی او دوی میں الحمدللہ پا دی وی درے زلے الحمدللہ ویلو دویم میں پدی ہوئے چی نم مالی اوڑی دی نم پاتے دی او درین میں پدی ہوئے چی زمان اغلا و شوما دا چان رکڑے دا سڑے خودم کی دی شم چی دا اغلا اکڑکن گورا سونا او خیار خبر ایمان ندی اوڑی مالی اوڑا نم ای اوڑا روک ٹولی اوڑا نم خو بیاشتا او بیاد اللہ حمد پدی ہوئے ما چی دغم انسان دے وزم انسان اغل شو دما ڈاکا کئی زغل نم چی دا اغلا ڈاکا عبدالقادر جیلانی سے وی بھی الحمدللہ میں پدی دل پا اتمینان ہوئی وی ابل بھی آرہا ہے وی اغماتے ہوئی جناغ کشتے بچوا وہ نلی دے اتلارا لچے بچوا وی باپ بیا میں دے زلطا نظر واچو کہ دا ما دا زل پدی سونا خوشحال دی پدی بچ کے دو بارا لکہ بعد یو سلی مال امونی دا غر کے دونا بچی خوشحال سی کنا وی اولا کہ میں استغیر نور آگلی وی مقصیو چی سنگ مخیو وی میں چی الحمدللہ اس دا عبدالقادر جیلانی مال دا دا دنیا دولت من لیکن زمارونو مال پس دا سے لیوانینو لکا من خلقی اور پس لیوانی آنجو ظلی مطمئنو مال شتا کنشتا اس دا دنیا خدا دا میرے تا دا دنیا دو حال ہوئے دنیا خم دا و خرابم دا مطلقا دا بنوے کی دا دنیا گٹا حرام دا او تجارت حرام دیو نا خنو کری کوا حلال او خڑیر پیسے گٹا تجارت کوا خڑیر پیسے گٹا او زمیداری کا او خڑے رے پیسے گٹا حرام نہ حلال خو اللہ مے روا مز مے روا زکات ور کوا صدقہ کوا منس کی سوچن ر دنیا اور تجارت ما کوا منس کے اللہ تم توجہ کیے گا بس دا دنیا بہتر دا او اگا دنیا چے سڑے پکے لگیا دی منز یر خدے یر ذکر یر صدقہ نشتا حج نشتا زکاة نشتا مسلمان سر خیگڑا نشتا حلال حرام تا نگوری خورا جمع کے او دا دنیا سوچون لی منزکیم دا دنیا سوچون بس چے دیرہ مکڑے دیرہ مکڑے عبد الدرہم دے و عبد الدینار دے لگیا دی ان خط دے اور پس دا خانہ دا بیا صاحب دا مرقات یا واقعی لکھ دے اس لئے جماعت تر آگے جماعت تری سنگ رانا نا وطا او مولا عجبی رحمد عثمانی سے ہم لکھ لے وی دا دنیا دا جماعت پا دے گھٹ کے یو دے کم یو سڑے والار دے بل گھٹ کے مولار دے بل کے مولار دے بل کے مولار دے یو خشتے انسان دے خکولے او اگر سر اخوان چا دا او پا کی قسم قسم خوراکو نری نو دا اخوان چا یوڑا اگر گھٹ کے چے کم سڑے والار اگر لے یوڑا ناگر تے مخوارا او دا سی سپک تندی وطاو کاتا ہے دولا دے بل طرف تا دے خشتے انسانو لدہ خوانچہ دے بل طرف تا روڑا یہ خوانچہ کہ اس قسم قسم خوراکو ندی دا غا زمانے قسم قسم اعلا قسم قسمو ندی نو عدت الہ مخدہ سے تروش کو بل طرف تیتے والو اگو اللہ خوانچہ دے بل طرف اتے مخڑا یو دیور پس خوانچہ کر دے
اخره کې مهنت هم کوي چې والله ډوډۍ وخورو خیر دی او دا دي هغه دي. اخره کې هغه یو وړوکی را واخېست هغه وخوړه چې وی خوړه نو دا خوانچې والا نه دا خشته هغه هډوکي اوچت کړه د پدې مخې وویشته چې غوښه به یې خوړه هډوکي به یې راخېسته او دا چې چا والا خوانچه د پدې مخې لګیا دي ولي او دې بیا هم هغه راضي کوي چې خیر دی ما وله خو دا ډوډۍ وخوره چې مړ شو بله ورغې هغه بل هم ته کله مخې وخوړی کله مخ بل خوړی ورته خوانچه نیولې جی دا دا وخوره دا وخوره اچھا مخړې رکشل شه نه خورم لکه سړی چې خپه شي ډوډۍ نه خورم دیو یا رضا کئی رضا کئی منہ زاری ور تکئی اخیرہ کہ جی رضا کا ڈوڑے اڈو کی روا کا شوی خوڑا چی وڈو کی بچت کرن دقا کل سڑی را چاولا خوانج دا روڑو دا بے پیوشت دا سلو رو وارو سر دا چلو کو دا سڑی دے کنا دیو اس دیوی چی دا زا اگی ریز دا مر گرے اور دی خوانچی دا نیغ نیغ گوری چی دا مالا بکل رازی اچھی اگل یو سن دیو رشید حال تاو تاو درے گی کہ دی پسی بدا سی راشی اگر دا لار پری دی ال تا لار شی اب اللہ دی لار شی ورد ال تک ادھرے گی چیلکا پا میں نظر شو اگوی اولی پا ڈوکو زپا او مخم تیارائی او زوات محتاج ام اوگی میں ما مالا والے نروڑی ال تا وطا ادھرے گی اچھا اگل اول کی ابل گوٹ لار شی دی خدا آیا پاکا لار خدا ورخ پری خود پا بل طرف لار التا و تا ادھرے گی خوچے اگا سالور والا کسان خمالو شو آخیرہ کی دل را والا دیکھو در مخ کرے پتا ما او خوشالا ورطا بس دارو دا نر بچی سوچ نہ دیکھلے او نیتے مخ یا خواب الخوالو لے دے دا اڈو کی راواغشت چھے اڈو کی سنگ راواغشتا نو اڈو کی اچت کھو دا وشتن کی پیو وشتا خوچے وی وشتا اگا خوانچا کے خو دا او دے مرے کیونے وستا اگا دا سا دے وشتا مولے او خانگو کے لاس ورکو زمان کے لے رو برو جوڑے در باندے خورم او جوڑے میں دل راولا او میں بیا پا اڈو کی دیو وقت دیو خور پا اڈو کی مولی سمی امگا اور تو وہی چیز دا نور خلق پا اڈو کی بیشتے نو ما بی دا برا دے علاقی ری واجی نو جسو کیا لے جوڑے روڑے خوا خو خوری نو بیا پا اڈو کی بولی زس خبر ان خواقی دا چلو کا مام دا چلو کا ویت بے وقوب بچیا زد دنیا ما دا ما سر چکم شوی دنیا دا دا ما نا خپا دی رازی کو میں تا خیال نو ما دے توجہ نو کلے یو خواہ قتل کلے بل خواہ قتل ما نے اپنے ضرورت پا وقت کی شی علی میں استعمالی خو بیام را بانے لالی تو کی پاڑو کی میں بولی زی دنیا مو دا دا دنیا نا تختیدون کی خلق دے زی خوشحالو مو رازی کو میں اوی تا آگا دے نما تستر کی باقی نہیں ولے وے کلا با یو گھٹ کی ادھرے دے کلا برا تردی بلے لارا نہیں ولے وا تو خود کو زدر کم کنے در کم را پسی را منڈے وے اگر کم مولی زی رازی کم او کتا لگا مخواری خوب جی سرمند دے و باسم دا زمونگ مثال دے رونو گولے دا صحابہ دا دنیا حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے خبر در رات را یاد شوا آگا دا کپڑے تاجرو دا پنزوستو کسو کمیٹی جوڑا کڑے وا دا فقہ حنفی چی جوڑو لے دا پنزوستو کسو کمیٹی وا امام ابو یوسف امام محمد حسن ابن زیاد امام زفر دا و سرناستو دا دی پنزوست دا با کل زیادو کل با کمو دا دی پنزوستو کسانو جملے اخراجات امام ابو حنیفہ سے پورا کول یواز ردویل دا کور خرچے دا بچو خرچے دا کتابونو دا قلم دا واد دا اسنو دا ٹول خرچے بے امام سے پورا کولا دا جیبا بور کول او سبے کول تجارت بے کول دا کپڑے تاجرو لگیا بو یو دے یو سلی دے یو لاکھ درہم ورکڑو یو لاکھ وی لگیا اسے تجارت کوا اگا سڑی دیر مو دا پس را رے چرا گئی امام سے بورتی ہے لکہ تا خو دیر وقت وارو وی سیب زبردست گٹا میں اکلا وی سونا وی یو لاکھ میں اپسے اگٹے لے دو لکھے والا روڑا وی پنزوس در گٹا ستا کی گئی پنزوس در زمان کی گئی وی دا دوم را گٹا دی سنگا اکلا وی دا چھے کمی علاقے تا میں کپڑا یو والتا کپڑا گرانے دا نو ما خوندی کلکے میں خودا جے گرانا شونو خو گرانا میں خر سکلا روپے پسی روپے میں اگٹلا وی انا للہ و انا الیہ راجعون دا خودی غلطی اکلا دا خوری دا خلقو دا ضرورت تا ناجی دا فیدہ واقشتلا وی خواہ استا پا کسو نا گٹکی گی پنزوز ذرا کور تلال پنزوز ذرا دا کور روڑی دلے ورکلی اوی دا اصل یو لک او یو لک گٹا با یو سو دا علاقی پا فقیرانو با تقسیم کی دمر پریزگار او لگیاو خرچے بم کولی دا ٹولی کوفی دا کنڈو رنڈو یتیمانانو مسکنانو لست امام ابو حنیفہ سر پروتو خزانی والا سر لس پروتو پر رمضان کے بے جامعے ٹوڑو لے گلے او دا اخترون جامعے بے امداغوی کولے او اوڑا
او اغا زمانہ کی چکم اجناس دا خوراک تی دا بے خلق لے کرون ترسو دمرا سخی او چکل وفات شنو پا خزانہ کی سمرا پیسے پرتے دا ٹکی بنا شناو ہو رہی قاری طیب سے بلکلی دی پا خطبات حکیم الاسلام کے چکل وفات شد امام سے پا خزانہ کی شپت پنزوس کروڑ درہم پرتو چپن کروڑ درہم درہم فسو دے نن سبب شرعی درہم کم از کم پشپیتاو یا روپے بھئی نو ساٹھ ستر لپا چپن کروڑ کے ذرا بور کا اربونت جوڑے گی کنے جوڑے گی دنیا منہ ندا دنیا گٹل حرام منہ ندا طلب المال الحرام حلال فریضت بعد فریضت تجارت رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ بعض خلق داو یہ لکا دا ولی دا سڑی دکان داری کئی دا ولی دی دا تجارت کئی دا ولی دی دا نوکری کئی دا دیر پیسی ولی گٹی گٹی دی کنا خکی چی گٹی خو یارا چی اللہ و رسول تیر نشی منز تیر نشی ذکر تیر نشی بچی دا اللہ نغافل نشی او دی پخبل دا اللہ نغافل نشی پا دی دنیا با جماعتم جوڑ کے حج با موکے عمرہ با موکے فقیر مسکین سر امداد با موکے او کنور اسم نی دا بل دا سوال نخو پی بچ شوئے کنا بچی دی دا بل دا سوال نخو بچ کل کنا تا دیر لویا خبر لیکن اغا دنیا چے حرام و حلال نپے جنے پرا جمع کے اغا دنیا چے دا منظر نا یر روجہ یر زکاة یر حج یر عمرہ یر جماعت کے صدقہ کی گی تا جیب کا جلندہ والدہ جماعت کے کار کی گی جیب کے دے زیر لڑم ناستے بل مسکن دے خواہ کے دے لوگ عمری جیب کے دے زیر لڑم ناستے اغلا نور کے دا خطر راکا دنیا دا زمارونو دا میں دے پوری ہوئی چے سالے حلال مال طلب کوا بے شک طلب کا حضرت سلیمان علیہ السلام در دنیا بادشاہ نہ دیسا حضرت داود علیہ السلام بادشاہ نہ دیسا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے اوزل مال را رہے بلا پیسے وے پا میدان باندے اغردو لے میدان باندے چھے پا میدان اغردو لے صحابہ راتلل چھے کم محتاج اغیلے ورکو لے سونے ورکو لے دیتم وکے گورا کئی آوازی مالداری منوے نبی آبیت پینزے پینزے شپک شپک روپے آور کڑے وے وے نا چی سمر اوڑے شے اوڑے حضور پاک خو سخی اوڑے رجات کرن حضرت عباس رضی اللہ عنہ راغے وے سیب زخو بڑے رے اوڑم زکا چی ما دا بدر دا دو قیدیانو دا زانمو در وارم پی دیا ور کڑے دا وے یو سا نو یو غٹ سادر روڑو نو آقا در ہمی پکی واچو نو آگے اتڑو نو اچھتاو یا نیو شو اچھتاو لے وے سیب چاہتاو آچے دا دارا تر اچھت کی وے نا وے خدن تمیر وارے تیرا تر اچت کے گئے حضور پاک تاوئی وے دا کارنکم پخصو دون یوس آچے وچے سو نوڑے چھے نو بیا گوٹاوس پر دے گیتے کم کا مجھے کم ایک گوٹے ور کرنو بیا اچتاو نو بیا نشو اچتاو لے وے دا اللہ رسول وی کرنے امتیانو چاہتا ہوا جلا رہا تا اچت کی کنا وے نا حضور پاک و دا خاندل وے خدن تمیر وارے تیرا تر اچت کے کنا وے زمنکم بیا تے لک کم کا سو دلے دا چلو کا آخر کے پڑیر لوی تکلیف باندی اچت کا او پا دیو گیا غمال کے خود دا سی روانو حضور پاک مبارک ورطا اغی پوری قتل جدی ترزو پلا رگی پناہ شوی نو ولی وطا قتل دا اغی دا اغی حرست وجن پا دی مال باند من اے نکا چی مال دیر اڑل گناہ دا دا من دیو دا حرام خوزان با پس لیوانے کین عبد الدینار و عبد الدرہم دا دینار و دا درہم رئی با دا بعضی خلقی دا کال دول اسمیات تیرے بچو مخلینی او پیسہ پسی مڑ دے دا سم کا خبر آنا دے دا سم نرستا گاونڈی دے ستا رشتہ دار دے اگا محتاج ہے تا سر خب پیسی رہو نیور کے والا زکاة نور کے خیرات صدقہ نور کے دا خبر خانا دے مال حلال طلب کول یہ سمر دیر کے خود اللہ حقون مئی روا او خود و رسول مئی روا دا ٹک ٹاک فریضہ بعد الفریضہ و تا رسول اللہ مبارک ویلی دا او کا حلال و حرام و تا نگورے او دا سوچتی نی او اللہ و منز ورس دا نیر دی دا خراب دنیا دا غینا دیم اللہ ساتی لوکے رب العالمین پا مم رحمت خدا پاکا غینا دا ظلم نصیب کے دا نفس غینا نصیب کے دا مخلوق دا احتیاج دا مساتے او حلال فراخ روزی را کے او پاگی کے دا حجون و دا عمرو دا زکاتون و صدقو توفیق را کے او دا مخلوق نم خدا استغنا نصیب کے چی سمر فقیران تنگ دست دی او بے سوک دی خدا تولد حلال و فراخ رزق ور کے مریضان تا دو کے اللہ تولد شفا ور کے قرضداران دا قرض نخلاص کے او چی کم مردگان دی اللہ تعالی تی مغفر دا معبود رو رفات شوقت دو کے خدا دیو بخی نور سمر مردگان وفات اللہ تولو بخی اللہ منتا او زمان
کشران ته ایمان او د اسلام هدایت نصیب کړي. خدای زړه کې د خپل ذات او د خپل حبیب مینا واچي، زړه کې د عبادت مینا واچي، ګناه نه مرزګار زړونه تور کړي، او خدای د مخلوق د شر نه مساته. حاضر جمع چې څومره د تی مغفرت نصیب کړي، اخر وخت په خپل دا کریمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. دس شری حاجتوں نے دعا غوڑ اللہ دے شری حاجتوں پورا کر دا. طالب علمان چھٹیانو باندھی دی مدرسوں نا، اللہ تعالیٰ دے ٹول عالمان کی اللہ بیمار دے کاروبار پر مرض شفا ور کی کاروبار کے اللہ برکت وچے. گیٹے پمانز کے پٹاول سر منس کی کہ خو مکروہ دے، منس کی کہ مکروہ دے، گیٹے گیٹوں نہ پرتو گچتے. بعض خلق کوئی چی دا شیطان وگو ندی کرنی چی زمو سا پوری پا سر درد شوی ندی، دا سی نور الفاظ دا سی ویل خدی کنا، دا شرک تی کنا دی. نو گورا یو سلی که داوی چی او سا پوری دا بیمار نشو ما، نو دا سخ خبر ندی. حضور پاک مبارک دا بیمارو ذکر کو چی بیماری و تکلیفونا دا خدای نعمت تی. یو سلی پا مجلس که ناس تو آقا وی وی ومل اسقام یا رسول اللہ، واللہ ما مرستو قد تو بیماری ستا وی وی زخوص پورا دو جنا جوڑا شوی نی. نو حضور پاک ورته قم عنا فإنک لست مننا، وی دا زمونگ دا خوانا پاس تا زمونگ دا ڈالی ننی. چی مسلمانی خواہ مخواہ بیماری تکلیف با پی رازی، خدا خبر چی دا شیطان وگونا دے کانی. نو دا خلق دا مطلب دے چی ایسے نا شیطان زمد ما دا خبر ووری او دی را سر سبوغز حسد پیدا نکی، او دا سے اثر را باندی و نکی چی مال تکلیف را کی، دکا شیطان ہم بازی وقت سریر دا سے اثرات پیدا کی. نو کدے مطلبی نو بیا سو خراب خبر نا دا خو کتوے او کنوے دا شیطان وگونا دا سے نلی چی تپکی مالو چو مندے و کانے کے والا ادھا کافر بچے خو وہ مسمان کے سڑے ناستی دے دینا سر آگا آگا قصت برابر ہو لیشی. نستا پا خبر دا شیطان کو گنا نہ کان کی گی اور نہ دے پریدی، نہ دے شیطان پریدی. شیطان خو پالیفلا مرامی دے آگا خو پسڑی باندھے کوشش کئی اور پر طریقہ سڑے را گے رہی پی وہ طریقہ دے نہ پریدی. یو سڑی با پکٹ کی متیازے کھولے والا بول بے کھول خدے و توے چے سڑی اب ار سہر زپا سما او کٹ کے دی متیازی کڑی نو بس تے کنا اس خود تا دا بچو پلار فی دا بچی دا لونا دے چتا دا کٹو نوینی وہ بشر میں گو. یرا خدی وی دا سو کم خو دا شپیو دیم و شیطان راشی او وی دا مٹا میونی تیرا باندے اگر دا یو قابل خبیارتا وی دلتا متیازی وکا وی چیو کم نو کٹ کے میں کڑی اخدا ورتا وی وی دا شیطان شیطان دا سر دا شپی رازی بی یو وی دا اخد سر یہ سفیدت والا وی سفیدت والم وی چی بیگال راشی نو ورتا وی چی ما چی تا خزانی دا بولو چھ مال او پیسے دل در کی وی خا دش پی چوز او دشوے دے شیطان را غلے دی ویٹو لشپا میں گرزے او بیارا بانی متیا دے کے او دا سیو کا غریب ام دوڑو درک نہیں روڑے دا چھتا خزانہ آوے رازا سونا مال دی پکاری پا مخکڑی دے سو خوبی نہیں کرنا بینک تے بوتلے دے چھ بینک تے بوتلے دے سادر خور کا دا پیسے لگ پکی واچا سادر خور کو پیسے پانڈے اتر وی اس بسو کو می بزا کنا اس چرا روان شو التے پی سوکیدار را ویخ کڑے دے چاگا دے پیسی اوڑی یہ سوکیدار راوی خشوے دے اس دپا سوکیدار دے دے دیو توی شیطان توی آقا دے مرا پاس خدای والی راوی خکا او مال دے مرا اس سوکم وی پای دیوال ٹوپ کا کرے دے دیوال تلا سونا واچو لو براو خاطر اس سوکیدار راگی رخ پینے ہونی ہو او سوکیدار اعلان دے راکا گی او دپا شاہ باندے پندم برو تیرے پیسو برخی جی دور کئی دا شیطان توی اس سوکم وی خدای دے بے خوبا سا غل پیو کنو پری بدی دی برنا پی غلو کا خوچے غلو کلنو کٹے لڑا لیو او خوب لے دکن خدا چرا پا دیدا یہ خدا تبا کا نور کلا ویتے چی متیا دے کوئی نند تار سے لڑے وہ یہ تاوی چی شیطان نا پیسے او غوالن نو شیطان نا کو گنا کرنے گی او نرا شیطان دا وسوسے نا بچ کے دے شی لا اللہ پا ذکر با بچ کے دے خناس تے پس با بچ کے شیطان نا لا پا ذکر او سوچو نا بنے کے اس پاس سما ادھرے گا لگ سات پس با پاس سما سبرو کا خیر دے منز بلانی شوی دا دا وسوسو تا شیطان مقابلہ بکے پا بادرے سر دا دا وسوسو مقابلہ بکے دی چی وسوسے چی پاگی با سوچ نکے دل با دا سوچ مقنور کے نیغ با پاسے او دا اللہ ذکر کا و تلاوت کا و دنو بچ کے گے او دا اللہ پا ذات دا شیطان نا امان غوڑا عوض باللہ وایا بانوائی